په کویت کې یو سپین ږیري سړي محکمې کې عریضه کړې وه. قاضي چې کله پوه شو عریضه یې په خپل زوی کړې وه، نو حیران شو. قاضي پوښتنه ترېنه وکړه، په زوی دې ولې عریضه کړې ده؟ سپین ږیري پلار په جواب کې وویل، زه د خپل زوی نه د هغه د وسې برابر خپل میاشتني مصرف غواړم. قاضي په ځواب کې ورته وویل، دا خو ستا په خپل زوی حق دی، نور دلایلو ته هم ضرورت نشته. سپین ږیري سړي وویل، سره د دې چې زه شتمن یم، د دغو پیسو ته زه ضرورت نه لرم، خو بیا هم غواړم چې میاشتني مصرف ترېنه واخلم. قاضي حیران شو. هغه څخه یې د زوی د نوم او د پتې غوښتنه وکړه تر څو چې محکمې ته یې حاضر کړي. قاضي هم داسې وکړه. کله چې زوی محکمې ته حاضر شو، قاضي ترېنه پوښتنه وکړه، دا ستا پلار دی؟ ویل یې هو. قاضي وویل چې پلار دې په تا عریضه کړې ده، تاسو به د خپلې وسې برابر د دوی میاشتني مصرف ورکوئ. زوی یې په حیرانتیا سره جواب ورکړ چې پلار مې شتمن دی، هغه زما پیسو ته هېڅ ضرورت هم نه لري. قاضي وویل چې ستا د پلار غوښتنه ده او هغه په خپله غوښتنه کې په حقه دی، تاسې یې باید عملي کړئ. سپین ږیري وویل، که تاسې په ده باندې د میاشتې 1 دینار مصرف کښېږدئ، زه به خوشحاله سم، خو په دې شرط چې دا 1 دینار په خپل وخت او بغیر د ځنډ ورکولو راکوي. قاضي وویل، همداسې به کېږي، دا ستاسې حق دی. وروسته له دې قاضي حکم وکړ چې پلانکی د پلانکي زوی به د میاشتې 1 دینار په خپل وخت بغیر د کوم ځنډه ورکوي. قاضي چې کله د محکمې څخه وته، سپین ږیري سړي ته یې مخ کړ او ویې ویل، که خفه کېږې نه، زه تا نه یو پوښتنه کولی شم؟ سره د دې چې تاسې مالداره یې، تاسې ولې په خپل زوی عریضه کړې وه او دومره کمې پیسې مې غوښتې؟ سپین ږیري سړی د سترګو څخه په داسې حال کې چې اوښکې روانې وې داسې وویل، زما زوی ډېر مصروفه دی، هغه هېڅکله د خپلو کارونو څخه نه وزګارېږي. په میاشت کې 1 ځل هم زما څنګ ته نه راځي او نه زنګ وهي. زوی په ما ډېر ګران دی. زه وایم لږ تر لږه به په 1 میاشت کې په همدې پلمه 1 ځل وینم. پایه: که ژوند مې هر څومره مصروفه وي، والدین سره کښېنئ، د هغوی اورئ، په دې سره د هغوی روح تازه کېږي. دا ویډیو لایک کړئ او د ملګرو سره حتما شیر کړئ. د الله په امان.